دین والا جو اکثر میں متاز محبت کی گٹلی دا کلا کنے ما خپل کڑے دے بڑکی نہ دے بڑکی نہ خپل کڑے رون تے ملگری دے پلن دے رہا تا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساس سرور ستاس ملگری طاہر خان نن موږ موجودی بو شری درې کې سمندر پروگرام کړی دی د خپل ملګری قاری صاحب شکریا ادا کوم موږ ته دعوت را کړی دی جی دی ټیپ جی کم دی موږ بر کاټن کیو صحیح جبر بخ کی راځي دا غینه بعد چې کم دی او شری سمکوټو ته انت د او شری ویل پر ارګنایزیشن پروگرام دی او تاسو نو یو کړی سپیشل او دا غی چیپ چی کم دی طاہر بھائی دی چیپ ګیسټ او چیپ بل څوک دی زموږ سره اوسه اگر آلو زمان پر معمولی میسیج باندی پشاید پیغام باندی اگر مون تا ٹیم راکو اگر مون دیر شکریہ دا کو تاسو دا غیر پارا برپور تالی آگر پیشان اش اگر مون مل مدو تیم کون وقت پاسی استقبالو بشاوی پاسی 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 داری مشکل سر
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زم ستاسو رور ستاسو ملگره طاهر خان دیر دیر مندنا ستاسو دمینی ستاسو دم محبت دیر والا جو اکثر ویما تاسو بو محبت کی گٹی لیدا کل لاکنه مد اخپلا کرده ده بڑکی نینا ده بڑکی نینا اخپلا کرده روم تی ملگری ده جی بلند دیر آده دیر مندنا ستاسو دمینی همیشه چیزو دیر تر آغلی اما که هر اسمی ده تلی ستاسو ویلکم ستاسو عزت داغی دیر زیاده شکریه دا کن او بیاده ده خلو ترنو ملگرو Ushirai Welfare Organization, the day Malguru Hum Shukriya Gum Khirajitaisin Watom Peshkum, or the Khpal Grand Malguri Karjawitse, the Dom Shukriya Gum Jimata Dawatrago, Namada Takrirazi, Nasa Sadanyama, Nemesis Khidabuna Kiridi, Kubakpulu Kyu, the Khpal Pukhtana, the Masharan Kasharanjala Danasi, Nokpuli Khapuri Bako. The Master Alfaz Nishta Kam Jisasu Yute, the Ushirai, the Kam Malgir Jisasu, the Welfare, the Malgiridi. Dakar, ایسی که 25 کسانه خدا ساسو پہچان دے ساسو دکنی نن چیزو دل تر آغلی اما دے ملگور پتر آغلی اما تاسو کنن دنیا هم گوری خورده دے 25-30 ملگور دو جنب تاسو پیجن چیر پوشی رائی کی ماشاءاللہ دونا شعور والا ملگرشتا دونا احساس والا ملگرشتا چی ساسو دکنی نمی جون دے گو دا خو یو پوائنٹ پہ دویم پوائنٹ لرازو کم چی دا ارگنیزیشنی ولی شروع شنی دی په هر ځای کې تاسو ګورئ کوم چې ایجوکیټډ خلک دي کوم چې پوهه خلک دي کوم چې احساس والے خلک دي ارګنایزیشن یې شروع کړی دی ضرورت ولې راغلی دی ځکه چې زمونږ په عامو خلکو کې احساس ختم شوی دی احساس په مونږ کې مل دی په هر کوڅه کې وګورئ 12-13 کورونه دي او په دې 12-13 کورونو کې یو یا دوه کورونه داسې چې د هغو وس دس نه کیږي کچری په دغې کوڅه والا څومره چې دا 10-12 کورونه دي په دوه کې احساس دې خبرې وي چې یاره دا کورنۍ کمزوري ده دې سره هیلپ کول غواړي دا ټوله محله یو ځای راغونډې دی په میاشت کې هغو له سپه کې جوړولی او دغې کور ته یې وړي نو دا ارګنایزیشن ضرورت به ونه بله طاهر خان ضرورت ونه به د اوشیرای ارګنایزیشن ضرورت ونه به د نورو ارګنایزیشن ضرورت پاتې شوی اصل کې د دې ملګرو کار داری چې احساس پیدا کړي په ځان کې هم په تاسو کې هم سوشل میډیا زه همیشه دا خبره کوم تاسو ما پیژنئ سوشل میډیا د وجه نه پیژنئ زموږ د میډل کلاس کس لپاره ډېر یو لوی پلیټ فارم دی دا مخکې الکترونیک میډیا او ټلویزیون او سوشل میډیا د هر کس سره په جب کې موبایل دی فیسبوک دی خپل خیالات بینول شي د خپل کلی حالات دنیا ته خو دی شي د دې یو ښه طریقه سره استعمال وکړي شي زیاتر نیگیټیویټی زموږ پښتنو کې سیوا د نفرت سیز موږ ډېر سر خورو چې یار په دې پلان کې به خبرې شي دی راشه دا شعر کا کنه اسلام موږ د وجه غیبت کې سونه ګناه ده موږ یو بیس نه ګورو چې څه خبره په دې باندې شوی د خو هغه موږ هغه نیگیټیویټی په موږ کې ډېر زیات سیوا ده د سوشل میډیا ښه استعمال وکړي کم د عملګر چې دوه سټرګل کوي د کورونو ته زیاده آسان کار نه دی تاسو په الله یقین وکړئ دا دونه ګران کار دی ما باندې په خپله تېره شوې ده کله چې هم موږ کورونو ته تللي وو احساس دې څه دی زه چې کله هم کور ته تللی یم درې څلور ورځې ما ته تبه راځي زو هغه وړو ته هغه اوس مې دا ماشوم ولیده په دې سترګو باندې دا احساس په دې زړه کې چې پیدا شي هیله به تو په اصل کې انسان شي کی یو لیبل وسره لګل شوی چې دا د شتګردي دان پړدي اصل کې چې د پښتون نوم یادومه اصل کې چې د پښتون د لپاره واسو کړي زوند د پښتونو کلچر دادې تاسو د پښتونو مينو لیدل تاسو د پښتونو مهمان نوازیو کتل تاسو د پښتونو خدمتو کتو چې د خلکو حکومت تم ضرورت نشته د خلکو سره ان جی او سم ضرورت نشته خپل مدد اپ کې تحت د خپل ملګرو کې دوه خپل ډونیشن غونډي هم د خلکو لورځي دا اصل کې د پښتنو کلچر هم دا د پښتنو نوم هم اصل کې دا دی هم دا سیس پروموټ کوي دنیا دوه خلک پښتانه څنګه دي پښتانه هم دا سیس څنګه به شي راځي زه د دې ځای په باره کې وځاوی یم چې ډېر ښکلی ډېر ښایسته دی خو صرف د یو شیز کامې دی روډ تاسو په خپله ول ډېر زیات خراب دی او هر حکومت راځي او دروغ وادي کوي او ځي روډ چې کوم دی دغه شانتي پروت دی را روانه ګرمي را روانه ده دا اوس چې کومه
زم چې دا روټ جوړ کړی شي خارج خبره بالکل ټیک ده که حکومت سیریسلی سنجیده وي چېرته دلته حالات ښه شي هغې دپاره څه چونه غټ غټ آپشن دا دی ټوریزم دا روټونه که دلته پاخه شي اوشیری دره یو بهترین لوکیشن دی د کومراټ نه د کالام نه د شانلې نه په یو قیمت باندې هم وروسته نشته نو زه وایمه که دلته دا روټ جوړ شي نو ډېر زیات ټوریزم به دلته عام شي او د خلکو به ډېر غټه فایده وشي قاری صاحب دا ریوړی چې په دې روډ باندې خیر دا تقریبا یو دوه کاله مخکې راغلی وم هم دغه ځي بځي باندې بورډونه لګېدلي چېرې دا کار هم کړی دی دا ریوړی مې یو دوه کاله مخکې هم کتلی وې اوس هم دا ریوړی هغه شان دي خو روډ جوړ نه دی زه به تاسو ته دا ویم چې په دې باندې تقریبا شپږ دي که اووه ځله اعلانونه شوي دي چې دا کېدو والی دی وشو راشي ابتداګانې وکړي او بیا لاړ شي د ټول نه زیات زه په دې ځای کې باندې ما آواز چوت کړی د دې روډ باره کې خو هېڅ څه قسمه دغه نشته دا پراته دي ټولو ته ښکاري خو دا کار نه کېږي دا چې کوم دی تاسو ته خبر دره صرف زموږ اوشیری شاته پاتې کړه په دې چل باندې د امیر صاحب دا خبر نه ده یو خبر راده شو وایي زموږ یو کس په کار دی خو د کار کس په کار دی نو الله دې وکړي چې یو کس پیدا شي او د کار کس پیدا شي دا ریوړی دلته چولی ما دلته بهی چېرته ریوړی خرڅېږي په دې ځای باندې ځکه دوه کاله مخکې مې هم دا ریوړی لیدلی تنقید نه کوم خو بیا هم زړه له خفګان ورځي چې زما علاقه زما پښتانه دونه کثیر تعداد سره دلته آباد دي او دونه ښایسته لوکیشن دی دا چې هغه کمال دی که څوک نه وي راغلي اوشیری درې ته لازم راشي لامچړي او علاقه دې پکې ډېره ښکلي حکومت له هم په کار دي چې لږ ډېر سنجیده شي دا وعدې دې پرېږدي او اوریجنل کار دې وکړي نن چې تاسو سونو ویډیو کتل نو دا د خاري صاحب کړي د برول نه راغلي دي ډېر ډېر مننه خجي دا او دا اوشیری درې ټور د اوشیری درې خلک ډېر مهمان نواز خلک ډېر پښتانه خلک دي یو پر مخ کې هم راغلم ډېر خواګه خواګه د نوې ځان سره وړیو دې بر چې راغلی منو ډېر مینه مده کلی نه ویړه دغه ټول پښتنو د زړه نه شکریا چا چې موږ دونه عزت راکوم خبر موږ دلته ای ډونګلا چې ټوریزم د پاره ډېر خپل ځګې دی ګورنمنت له پکاره چې په دې روډونو باندې کارو کې د بجلی چې کوم دلته ډېر غټه لوی مسله ده په دغه باندې کار پکار دی ځکه دا موږ پښتانه دي پاکستانیان دي د دوم پر پر حق دی د خپل ګران ملګری دا غي امیر صاحب جاوید قاری صاحب تاسو ډېر شکریا کوم چې دعوت را تراکو اخر کې سر سم مسج ورکړی کلی بارګي بس زه به دا ویم چې تاسو ډېر زبردست کار وکړو چې دې پروګرام لا تاسو راغلی او زمونږ دا روډ دا مسله په سرکار ته وړاندې کړله بس شکریا ډېر ډېر مننه خپل تاهر خان الله او ټول ملګرو ته ورکړې اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ